the was difference ها was difference څه شی دی was difference هم زمونږ سره ډکټ دی ها ډکټ دی او کوم ځای نه سٹارټ کیږي starting from epididymis د epididymis نه epididymis د epididymis نه سٹارټ کیږي تقریبا دا زمونږ سره 16 inches یا لیکلی شي چې 40 سنټیمیټر لانګ دی posterior border of the testis د اسنس کیږي upward ها اسنس upward into pelvis ته رسي ها او بیا downward راځي posterior surface of urinary bladder باندې دا downward راځي ها دا د ټیسټس نه راځي په انګواینل کینال باندې راځي ها posterior side ته لاړ شي د بلیډر او بیا هلته زموږ سره په ایجیکولیټري ډکټ کې میلاویږي ها ایجیکولیټري ډکټ کې د سیمینار ویزیکل نه چې کوم ایجیکولیټري او بیا په پینس کې راځي که زه تاسو ته جسټ یو سمپلیفاید ډایګرام جوړ کړم فار ایگزامپل دا زموږ سره یو ټیسټس ده د دې ټیسټس نه زموږ سره ریټ ټیسټس او بیا دا امپولا ده جسټ زه به دا د امپولا سټرکچر داسې جوړ کړم دا واس ډیفرنس د دې ځای نه سټارټ شي داسې ښه دا واس ډیفرنس بره لاړ شي دا یو ټیوب لایک سټرکچر دی بره لاړ شي دا بره کله لاړ شي دا دلته به زه جسټ د ایکسپلینیټري پرپز لپاره دا به یورینري بلیډر جوړ کړم ښه دا یورینري بلیډر دی خو دغې به یوریترا جوړه کړم دا جسټ د ایکسپلینیټري پرپز لپاره ښه دا داسې راشي دا دلته دې سره میلاویږي ښه په دې ځای کې دلته سیمینال وې لیکلي ښه جسټ اوټ اف پروپورشنل ما لږ بیگ جوړ کړو خو جسټ د ایکسپلینیټري پرپز لپاره ښه دې ته زمونږ سره دا چې په کوم ځای کې د دې سره میلاو شي دا او بیا دا دلته راځي دا دې ته ایجیکولیټري ډرک وایي ښه ایجیکولیټري ډکټ ورته وایي دا یو سیټ ته مې بل ته ما جسټ یو جوړ کړو د دې ځینه واخله د دې ځای پورې دې ته موږ څه وو دې ته موږ واس ډیفرنس وو ښه واس ډیفرنس دا واس ډیفرنس دلته راشي او دا بیا زموږ سره څه شی ده دا یوریترا ده دا څه شی ده دا په دې یوریترا کې کولاو شو ښه او ټوټل دې سټرکچر ته موږ پینس وو ښه پینس په دې پینس باندې دا ما چې کوم دا جوړ کړو دا دې ته فور سکن وایي ښه فور سکن یا دې ته پریفیوس هم وایي ښه دا موږ په سرکمسیژن کې دا بیا لرې کوو ښه هندوان دا نه لرې کوي د دې یو دغه دا دی چې د ایډز وایرس چې کومه دی د ایډ وایرس هغه اکثر دلته دغه کېږي ایز کمپیر ټو د هندوانو مسلمانانو ته دا ډیزیز کم لګي یو پکې دا فیکټر انوال دی ښه چې دا پریفیوس چې کومه دی مسلمانان دا سنتونه کوي سرکمسیژن کوي د دې د وجې نه دا دغه کېږي ښه دې ته سیمینال ویدیکل وایي د دې نه هټ کار په دې دی کې به موږ د دغه خبره کوو پراسټیټ ګلینډ دي او بیا په دې دی کې یو بل موږ سره بلبو یوریترل ګلینډ دي ښه دلته یو دې سیټ ته بلبو یوریترل ګلینډ یو دې خوا سیمینال دلته وي نو دا از ا هول زموږ سره څه دی دا زموږ سره واس ډیفرنس دی د واس ډیفرنس کار څه دی د واس ډیفرنس کار دا دی چې دلته کله سپرمیټوجینیسس وشي نو د هغې اممیچور سپرم دلته چې کله موټایل شي میچور شي نو دا بیا راځي نو یو خو دا واس ډیفرنس زمونږ سره په دې کې امپولا ده هغه زمونږ سره دا سټور کوي دا سپرم د لانګ ټایم دپاره سټور کوي دویم دا سپرم ټرانسمیټ کوي ښه د دې ځای نه دا سپرم را رواني او دا سپرم دلته راځي ښه او په دې ځای باندې په دې کې د سیمینال ویزیکل فلویډ د پروسټیټ
سیکریشنز او د بل بویوريتري یا کوپرګلینډ سیکریشنز میلاویږي او سپرم میچور سپرم چې کومه دي په سیمن کې څه کیږي دا د دې ځای نه ریلیز کیږي. نو دا ټرانسپورټ اپ څه کوي؟ ټرانسپورټ اپ سپرم کوي. ښه په دغه کې به دا و په نیکسټ ټاپک کې چې کله دا موږ سره ریلیز کیږي نو دا سیکریشنز په څنګه کیږي په څومره اماونټ کې راځي هغه به خبره به هلته کلیر شي. خو جست د دې ټیوب چې تاسو ته پته وي چې د دې ځای نه واخله د دې ځای پورې تقریبا دا 16 انچز جوړیږي دا د موږ سره څه شی دی واس ډیفرنس دی. ښه